خپل یو تاریخي حیثیت ته نن په داسې موقع بیا په پټن په خار کې او ټول پښتانه راغونډ شوي دي او یو عام کوکا چې په دې ملک کې د دې ادارو د لاسه د پښتنو چې کوم زور ظلم په دې روان و هغه خو و خو په راتېرو ورځو کې چې په دې ملک کوم ظالم هم تنظیمی هم آئینی او هم یو مضبوط
شکل ورکی کیگی اور دنیا تبا خیو چھے تحریک سنگا چلے گی اور پس یاسی طریقہ بے چلو میری دنسی طرف تبا نزو غلط لائی نیست مالو آئین و قانون پر تفارقو اور دنیا پختون کو مذہب قوم دے خطبت قسمت اینا جتے ملک چھے کبھی داری دی ہمیشہ آئین و قانون پختون کتان اٹھاندے گئے دے اور دنیا پختون کو زوانان دیتا سبق خائی چاہین و قانون منا چین یہ فوجا مختی دن نام اکمت گئے دے تاغیز موارن تبی او کتا دینا پس تسو کرو مدا تور محر فوج بے دی مواری پختانی آمانینا ریشالالینا ویز دی پشتون جگورن غورزان چی بیشتر سوری زناتی روی لگیادای کمپین شیخ خوصا خوستیوا دی سوابی دیر مخترم دیر قدرمان لیاگر یوسف زیتا برانا ورکو چی دائی خودی خبر ورکو لیاگر یوسف زیتا بخبر خبرو آغاز مدلوان شیر موکن چه تازگیوه ده سبا نو ورکوکی پروستار غورده ده خوبخبوکی دزم زخم را تغنه بنتاوه شتده سخشتده ورکوکی زا ده پختون تا پزنومه پول آزمانه رو تا چه بین جنسی تا زن رو خوبره بین جنسی ده پاده کار کرده خصوصاً ده بر مرگونه تا جنوبی پختون خاطر کنم تا داد ورکوم چاقیم که مهنتو که آنم ده پختون تا پزنومن ده بلو ده جنسی نه جسن ده بپریدی نومی من ده اول مرحله هاز کم من ده اول تا تزو بول ازوانان را پکاری چه پختون تا پزنومن ده غراز مکاسب ماری خبرم که پختون تا پزنومن ده سن ده نظم کم پختون تا پزنومن ده سن خپل مران ترسان الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
پښتون تحفظ مانی چې ډېرو قدرمنو مشرانو ځوانانو دا نن په تاریخي ښار بنو کې سي کومه جلسه په داسې خاص حالاتو کې راغوښتل شوې ده. د دې جلسې منتظرین چې چا محنت کړې ده خواري یې کړې ده افرین ورته یاو. عزیزانو په دامن حالات کې چې پر ټول ملک یو جمهورو خلک خاموش وو تر اکثر په دې ملک یو خاص طبقه لګیا وه د دې پروپاګنډا وه ټلویزیون د دې دی ریډیو د دې ده اخبارونه د دې دي. په دې حالاتو کې د پښتون تحفظ مومن دا جلسه دا څرګندوي چې د پښتانه ولس دپاره پښتون تحفظ مومن چې دی دا انتهایي طبیعي حالاتو چې دا میدان ته راوتلې ده په دا میدان کې دا خبره کوي سیاره زه د پښتون ژغورنه غواړم د پښتون تحفظ غواړم پښتون ته روزګار غواړم. دا نن زموږ دا ملک کې د اویا کلو د دوه اویا کلو زه په دا ملک کې کوم کشمکش روان دی کوم حالات روان دي دا سیاسي پارټیانې په کار وایي چې سیاسي پارټیانې نن په میدان کې دی ولاړې وایي سیاسي پارټیانو خپل کارکردګي نن د پارټۍ کارکنان د هرې پارټۍ کارکن دا نن پښتون تحفظ مومن کې چې زه ګورم دلته به دا پارټیانې ټولې دا وخت او انشاءالله دا به ټول راجمع کړي د پښتون تحفظ مومن تر شعار لاندې چونکې دا هغه شعار دی چې په دا اویا کاله کې زموږ ارمان وي پښتانه اویا کاله تاریخونه وچلېدو قربانۍ وسوې جیلونه وسوو نن هم پښتون تقسیم دی نن هم د پښتانه خاوره د پښتانه وطن نن هم تقسیم دی په جنوبي پښتونخوا کې نن هم کوم پښتون دی ته اوس هم په دې څوک نه و خبر چې په جنوبي پښتونخوا کې نیم پښتون دی نیم بلوڅ دی دا ټول پښتون چې وو دا د بلوڅ په نامه مسلمان وو دلته به نومړي خلک سیاسي اکابرین به راځو چې هم بلوچستان جاره یې دوی به دوا د جنوبي پښتونخوا کوله په هغه ښارونو کې مگر نن چې منظور یا پښتون تحفظ مومن خبره کوي هغه څه هغه یې چې نن موږ په جنوبي پښتونخوا لورنایي کې په ژوب کې په کوټه کې په دې ښارو کې نن یې هغه تشخص رانو راپورته کوي دا خلکو یعنې نن په ټول وطن ګورې که ته وګورې چې نن دا پښتون تحفظ مومن جایي له پټي له بولانه ته چتراره دا ټول یو پښتون دی موږ یو ژبه ده یو تاریخ هم دی. نن هم د بلو خلک چې کومه پښتو یایي دا د جنوبي پښتونخوا ژبه ده مګر هلته نږدې د بلوڅ علاقې دي موږ د بلوڅ ژبه نه یایو دا نن دا تحریک نه دی سیدانم منظور افتاد دیگه منظور زوی مبارک کی ما منظور زم ارخان مول ما در زویان سیاست بنی خاندانی براست در حال سیاست دی سیز مور قوم انتبا کری دی مور خاندانی انتبا کری دی زمان فاکانی زمان بکر مور مانون داو تکی منظور تفتای زور کری دی مبارک کسی دا یو خپل شزه د برې
بچی کم نوم شدی آگا در شیدی دادا پیز بکار خبره ندی دادا مار تا خبره ندی زمان تا مسائل دی زمان تا وطن تقسیم دی زمان تا خواه تقسیم دا زمان تا پو وطن کی نل خلق روان دی پش پش پا آر پاک رئی ملک پاکار رئی سیاسی کار کن پتباب کنی زیرا شتجاب دمدرن کنی زیرا دیوان چاپ دمکی کی بکاری سبنا مصرا مرتازون کرنی سلورس کالا پنجورس کالا روڈا سے سیاست کرنی پردامون دارو کرنی یو ورد دستور پاوئے صدا کار کن پرشار آئے در جیل کتر در خیمز وانس کتر دامر پار کنانو نیل قربانی کرنی زور قربانی نیل خلقا راکی بلا بلیا گردہ بلا مانو سچاز مرحق لیلو نمزاو مدری نمزاو مدری شما خدا شکری دی تاب تازا سخدی کردی با سلی لگه پانچان از ما جواب لیلو بیرس سلی مرداخل پیر خبر دو پاکی چیم بایدی توک نیلک دی آلا پاکی بر بیرس نتی چیم خلافی کانند دانشوران نمی گوید دنیا گرده دنیا گرده در پیچی مرگر در کنه و برایش ما و جرمنی که گریسا و کسانو میتین کنو کنو کنی مگر من خلق لگیا دی منظور داشت دی منظور داشت ایده منظور در غداری وقت دیر پاید دی ایر شیر پاید دی منظور ما در دوی مرسر دی دا منظور بودی آنو سمتو که مرده حسر جاشا مکوی دا مکوی که بس ما دا خاندان خوش دا زما دا دور خوش دا تانم خود جوانه گولی که دا دوره گولی تا سو کو تا کم زوری وکا کتا دوکا تراغی ایو بول حسر می یمی کرونگا می یمی کرونگا اخیر کم خیال هست نمور پتاس بان پتاس خود اعتبار رو بایلا ہوئی تا سیاست بایلا ہوئی او با سیاست بنچائی سیاست روز مرد مرد سیاست رو گوی نکو دا بلکو زنون بلائی چو پس مرد غریبانیو مرد فلانایو آغا سیدی آغا زور وردی آغا خاند آنون دی دا آغا سیدی پلورو مکار آسا پدی کس ماسا کسور دی سیزت مسلمانگی پا کور بنجا سو و در مسلمی که زوی برشتیر بلاری اما چاپ خارسی پاملا کارمان و نادا گلاری بطه بولا دو ام بوتا پاڑو کنه بڑو ام بوتا بولا دو او دا وقت سوز مرپا قوم کی گوره پر پیچه مرزا سختی دی در پیچه مرزیم کلک میلکی در پیچه مرزا کلک میلکی در پیچه مرزیم مرزا کلک میلکی بیل خصوص بجرونگی پرسنو خواهد سایسا معلوم ها لکنه شیزی دنگیر پری سورت و جاری موزا دیر موزا بستو او انشالا دادا ارمان شهید شیز مور دا قوم شهیدو زمور دا قوم شهیدو دا ارمان شهیدو ورد با انشالا پا جنوبی پستو خواهی که جوری دی او دا با در مرزو پا دیک با در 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 حسن کامل یار در در ملما آدمیش در از مرک به درین مشار نور جان اللہ چچه تخمی مرگی دا آر پریش دی بسرا دمیش جمال خطک دمیش در جانی خیل حبیب وزیر لطیف وزیر عمر الودین چچه تخمی مرگی دا سکر زمچنی برگی دا مریض اسلام کا طرح تقریباً دا مندان پروس کردو انشاءاللہ روشتن سے تسلیم کیے دو ویسا دمیش پشتون زبرن غیزان دیر قدرمان احمد عباس مورتا پرنا کے پوچا روشی توس کو مخشیف کرو انو احمد عباس
شنواری مثلا گیت شد تدایی سیتیت مگری تا پاسته چاہتا رام شیسیت مکور بسم اللہ الرحمن الرحیم دا وطن قلینا مستیو دا مستیمو نختمیگی دا وطن قلینا مستیو دا مستیمو نختمیگی دا نراد آزده با ترکیمتا پرتکیگی کلو پختنو هر سنینا رغلی والملوتا هر کلیتو بیاد پنو بی ملگرو چچا انتظام کرے دو تو کامیاب جلسے بنیادی اکھے دے غوطا دی جلسے کامیاب اولو باندے مبارکی ورکا ملگرو دتا سو دو راہ نخلن خو سدچورا خلق من ناس دی داہا خلق دی سچا کورونا جنازے باسکی شوگی دی جچا کرونا رام شوی دی جچا خپل رام بدارت شوی دی جدی خلقو خپل